د یعنی دی صرف دوه قیمته اخستې دی یا یو دی یا صفر دی نو دا اوس مونږ څنګه کوي چې دیسمل ته وړو د مثالونو کې ماته ستپ وایز کوي دلی دی یو پاول قدم کې مونږ باینری نمبر ته د د دې قیمتونو وځه کو څنګه مې 14 سلاید کې درته ویلې چې یو ځی خاني قیمت دلته مونږ راخستې ده په دیسمل ته چاړو نو صفر دی نووبخه یو یو په لاره دا یو یو چې د امر اوس ضرب دوا یعنی خپل قاعده څنګه زر کې د قاعده په توان دي صفر همدغه په پاندې ترتیب جمع جمع کیږي دویم قیمت سره چې دویم قیمت مون سره صفر دی ضرب قاعده چې دوا ده په توان دی یو به جمعي ا دریم قيمه چې موږ سره یو د دلته هغه ضرب قاعده چې نه قاعده خبره دوده دا او توان یو لویږي چې یعنی په توان د دو شو قاعده ضرب په توان د دو هم دسی جمع صفر چې موږ سره څلورم قيمه ده ضرب قاعده په توان د درې بګمه یو لرو چې یو ضرب د په توان د څلورم نو دا یو اا ساده محاسبېد عدالتو کوی شي چې دا هر یو خپل نفس کې سره ضربيږي به مجموعي سره جمع کیږي او اخره کوم ډیسمل راکې چې ډیسمل به دي څوی دي د باینریټ تاسو کوته شي دا دوه پټالاندي صفر خپل صفر کیږي یو ضرب صفر او بخښي دو پتاوان دي صفر یو کیږي یو ضرب یو خپل یو به دو پتاوان دي یو دو ضرب صفر صفر شو دا چې صفر تر ضربيږي صفر صفر کیږي به الجمع علامه ده به دو پتاوان دي دو 4 ضرب یو 40 جمع دو پتاوان دي 3 یعنی دو دو سلور سلور دوه اته اته زرب صفر صفر بجمه دوه په طوان دي سلور شپارس کې شپارس زربې شپارس نو دا ټول چې سره جمع کو مونته یوه وش کلمات لا سره کې د 10 زمون دیسمل شو زمون کې کتله شو شپارس جمع صفر شپارس جمع سلور د 16 جمع صفر شل او جمع یو یوه یوه شپارس په طوان دي لاس لاس چې د دیسمل قاعده ده نو که راښو اکټل تا اکټل هم په همدې ترتیب ماته ستل تر هغه سه دا یو اکټل نمبر لري چې موږ راښسه 2570 په تاوان دی ته په قاعده دی دی وبخې نو دا نمبر څنګه موږ د سیمل تر قاعده تقریبا هم هغه شته چې په بینری کې وکړه فقد فقد دلته قاعده فرق کې بینری کې موږ قاعده و دوا او دلته موږ قاعده یا به شي د اترې پهم پام د شه کل سره هر یو عادت چې په دی قیمت کې مونږ غلرو هغه قاعده سره ضربو د قاعده توان یو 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 لوړځي دلته تاسو کتئ شئ چې صفر د صفر ضرب اته په قاعده دي صفر هم دي ترتیف وو ضرب اته وبخې مخکنه قاعده ویلي صفر ضرب اته په توان دي صفر به جمعي و ضرب اته پتاوان دی یو دلته کته دا و ورپسې 15 ضرب اته پتاوان دی 2 جمع 2 ضرب اته پتاوان دی 3 جمع یو ضرب اته پتاوان دی 4 په همدې شکل دا هر یو قاعده خپل تاوان کې ضربيږي زر... بیس د موجوده د 1000 ضربيږي لکه لته اته پتاوان دی 0 یو کیږي یو ضرب صفر خپل صفر یعنی صفر ضرب هر شي ضرب کې صفر دي به جمع ده اته توان دي یو اته اته ضرب و 55 24 دلته باندې ترتیب د مناسبت چې مونږ جمع کړو نو درې سو او شلو به جمع 2 ضرب اته توان دي درې یو 43 به جمع یې یو ضرب اته توان دي څلور څلور زره شپږ نه دا ټول چې موږ جمع کړو نو موږ د ډیسیمل لاس تر ازي چې 5000 400 شپګني په تا په قاعده لاس دا شو زموږ د ډیسیمل عدد په ا وقتل کې موږ 2500 ویلار لو په ډیسیمل کې دا شو 5000 400 شپګني که را شو خپل درې مثال ته چې هغه موږ هک ځ ډیسیمل په ډیسیمل تاړو ولته تاسو کتل شي دلته ا دغه زموږ عدد د چی نونس اف دی ای په قاعده د شپارس د په قاعده د شپارس معنی ده یعنی چې دا ا دې قاعده ا دې نمبر قاعده چې هګ د سیمل ده د شپارس ده دلته مو مناسبه کړه ده همغه مخکې مو باينري کې مو قاعده دونی دنت ز زری سه اچدي اده سره ضربولونه دومني ولوله په کټل کې ماتونوله دا کومه قاعده ته و دلته قاعده شپاره سره ټوله ددونه ضرب کوم دی ترتیب شپاره ستوان دي صفر ضرب اي چې زمغه اي ده بهر په سي دي ده انسه قاعده دي قاعده ته واني یعنی شپاره ستوان لوريږي یو شو بیا په سي شپاره ستوان دي دوه ضرب اف ده بهر په سي جما جما پس شپارس ټایوان دی 3099 همدا سي جما شپارس ټایواني چلو زربي یو کچرت موږ نو راندو د نومرو سربېلو رنده ټایوانونو نو سيروانو ترڅو چې موږ عادت مکمل شي دبل وړي د ټایوان ښه نو دلته اوس د سره زربو أول دي دي او اول او بخې قیمتونه واځکو دغه عددونو ته چې اوس د ای قیمت چې ده هغه 434 چومېل تاسو ته چې الس له 16 کو بی الس سي دولاس دي ديرلس او ای 4لس نو ای 4لس د همدې سي دي ديرلس شو اف اشو پنزلس نو رخم خپل د دنو نه یو نو د هغې چې سره 4014 تواني صفر 4لس مسئ 15000 بشپړس په تاوان دی 1200 وات 15000 بشپړس په تاوان دی 2340 جمع 9000 بشپړس په تاوان دی 3490 ته جمع یو 1000 بشپړس په تاوان دی 15500 بشپړ ددا چې و ټول مونږ سره جمع کړو مونږ ته لاس ترکه یي یو لک شپک زره 70 او 25 نو داو د هگزډېسمل کنورژن یا ډول دیسېمل ته د دې څخه راځو غږېگو په ډیټا او انفورمیشن باندې کمپیوټر ډیټا اند انفورمیشن ډیټا او انفورمیشن څه شی ده یا څه تعبیرونه لري راځو ورانېزو واټ از ډیټا اند انفورمیشن خ دې سلاید ته رسیدلې شو ما تاسو ته لاند غونډې د دوړو تعریف کړه دي چې ډاټا خام مواد یا معلومات دي چې هغه باندي کوم پروسیس یا مليا اجراشي ونی وي چې کارامه چې ونی یعنی تفصیل شوی نی معلومات یعنی انفورمیشن انفورمیشن هغه معلومات دي چې هغه د یو ملینا یا یو پروسینه ترشيوي تسويشيوي او هغه نه هغه کارمات معلومات یا ډيټا رټولشي نو معلومات یا انفورميشن ویلشي چې هغه نه مونږه کار اجازه تلشي دا درنول دونکو زموږ د نن ورځي درس هله ده چې سموتریس د کړی وي تر بل درس مو پک الله سپارم